السلام علیکم ګرانو کتونکو ماتوی پریشه خان تاسو ګوره په خیر پختونخوا په هم پښتون باندې ګرانو کتونکو ایز یوزوال نه صرف پریشه بلکې موږ پورا ټیم تاسو په خدمت کې سهار سهار وختي وختي حاضر یو او د حاضری مقصد مو صحیح حاضری مقصد مو دای چې تاسو سره د موږ څنګه یو نیمه ګنټه ول ساته اگر ډیر مزیدار تیر سی مختلف ملمنو سره تاسو ملاقاتونه وسی دین علاوه تاسو سره لیټیسټ اپډیټ شیر کو دین علاوه چې مطلب حالات حاضر باندې خبرې کو تاسو ول لایف کالز واخلو زکی تاسو پر مزار غونډې ریسیپی راړي او دین علاوه کې چرته نورې ملک هل ځلې کې شي چرته خاص ایونت رواني چرته خاص یو نو دستور رواني نو موږ کوشش دا کو چې هغه تاسو سره لازمی شیر کو مطلب اسلام آباد سټی کې سره رواني هغه تاسو سره موږ لازمی شیر کو اني هاو ګرانو کتن کو نن شدید طوفانی باران دا سهار را سټارټ شوه دا تقریبا آی تھنک 6:30 سټارټ شوه دا او پورے وقتاً فوقتاً شدید باران کیجیے منس کے لگ لگ بریک ورشی خوبیہ شدید طوفانی باران سٹارٹ سی باران کو ڈیر خدا دے گرمی موسم چ پکارا ہم ذکر چے اس ہفت ڈیر ذات شبہ ہو اور شکر الحمد للہ باران وش ہے خو دے باران کے لگ زدہ لشکو خدا پاک تو دبا کو ماں چے باران چکم دا باران خیر دے وقت ضروری دا بیکاز دا سخا پایا دا چے دا موسم چے سامان میں چے موسلی سیلابون راجی بیا ورسر چکم دا نور مسئلے مسائل ہم کی دیشی او بل رانو کتن کو موسی خلق چکم دا بہار پاتا کی جو غریبانو والے غا جگیان اس لیے آگو وال چکم دا غا سسٹمز لیا غا ہم برباد چی اوچ کلا توفان زیاد چی نو چکم آگا خلق دی چکم دا سے خلاص و خلاص و علاقوں کی پاتا کی جی نو آگو چتونا ہم وال وزی نو اللہ تا دا باران خیر رکی او شدید باران رواندا وزم کل لگ لگ وقفہ پکی شنو بیا بم خدا پاک تا مول دوا کو چلا پاک لگ لگ وقفہ پکار دے اینی ہو گرانو کتن کو بل یو خبر تا سر زکا کمانا غوارا ما شدید باران چکمی نو موسلی مجھا کور کے خو آرام نہ کو کنا مجھا خو بے اخبر کار لارتا بہم زو خلق با آفیس تم زی اچھا موسلی شاپ کیپر چکم دی اگو تا زدہ ریکویسٹ کمانا غوارا جی چوک ما پروگرام گوری نخپل پلیٹ فارم طرف نا یو میسج ور کمانا غوارا ما چکر شدید طوفان یو برا نکنا نو دا چکم سٹری اینیملز دی لکہ دا پیشوگان اس لے یا چکم دا غریبان سپی وغیرہ سل دو غریبانو پارا شیلٹر نہیں سو شیڈ نہیں چکم جدو پناہ واخری بیکاز کا ڈیرہ زیادہ گرمی ہمیں دو باران نہ خوخی دو اوبو نہ یریگی نو دو کوشش تا کہ چھ گاڑو لانے پٹ سی یا دو غریبانو دا کوشش چھ دو چرتا دکان لاندے اگر شیڈ لاندے کینی چرتا چا کور شیڈ لاندے کینی نو مورا چکم خلق یو کنا مجھے اخپل کور مختم نہ پریک دو مجھے اخپل دکانو مختم نہ پریک دو ایون کی مجھے اخپل گاڑی لاندے نہ پریک دو مجھے اینا دادا والی ناستا نو برائے مہربانی تا سو سداری زیادہ ریکویسٹ کو ما چی تا سو وڑا گوندے مہربانی تا سو وڑا گوندے چکم دا نیکی تا سو وال زم چا اللہ پاک تک دیس تا سو دا ادا خوش اسی اللہ پاک نو خپل کتا سو دا پوش دروازی دی چکم جتا سو خپل دا گاڑی درولی لگ دا پوش دروازہ دا سی ماشومان کا باہر ناس یا غوت اخلاص ہو چاہ گتا سا پوش کے پناہ واخلی یا چاہتا دکانوں والچے تا غٹ غٹ شیڈ جوڑی یا خلق وال ایکسٹرا لینڈ ڈیکورن و سرا اگو مادیم شیڈ جوڑی او پورا پر چکم دا شیڈ میڈی جوڑ کری نو آخر لاندے کدا ماشومان کی نینو گناہ بنوشی لگ بے یارا ختم سی او لگ باغا تا تیز چکم توفان و برانی اگر نبن بچی نو برائے مہربانی پلیز اتسا ریکویسٹ چے دا ماشومان و بھر سوچ چکو او بلا خلق چکم دا مرگی مرگی ساتھی ہو چکم دا گھوڑے موڑے ساتھی ہو زناور ساتھی او تم یو خاص ریکویسٹ کمانا غواڑما چھے پخ پلا خطا سو کمرو چھے ودیو کمرو تک گاڑی ہو اخ پلو کورنو کے ریلیکس ہو خدا غریبان مو ڈیرو چھے تڑلی او خلاص مو تڑلی او دے بران چھے دے توفان چھے آگا غریبان دا سے ولاری پلیز اگو پر چھے شیڈ بندو بس لازمی ہو کچھ کور کے تاستا آیا کا خرگی دا آیا کا گھوڑا دا آیا کا غوا دا یا میخ دا تاسو چکم ڈیلی روٹین سرکل دا جوان دوال آگا دو چلی تاسو را ڈیر ہیلپ کئی نو چکم شینا پیسے گٹو یا چکم شا تاسو تا رسک در کئی یا چکم زناور تاسو پارا مطلب کار مرازی نو کائنڈلی اخ صحت اخ خوراک او اخ دا حفاظت خیال لازمی ساتو اینی ہاو گرانو کتن کو پروگرام با شروعات کو ما او ورزم ما زکی پلا گرانو کتن کو نن زکی دیر زیاد توفانی میک اپ کولے یو خو باہر توفان دیر زیاد او دنن توفانی میک اپ کولے لگیاو اصلا چی دیر سے میک اپ کئی نا خوندن خوچ ماو کتنے نمان دا سو چل روان دا یار را لے دنیا دا پاوڈر پا مخ و تپل لکه چې دا سي لکه غدانې پیټي چې مخ ور کې بیا دا سي رو باسي نو چې کله هغه میک اپ آرټست ورته کتل ما ورته کتل موږ خو خندار را نه غد کې یاره تا خو لکه فیس پاوډر ډیر زیات ولا غوړ خد پراپر ورته سیټینګ میټینګ کړه اپریل مې پرلیا چولې واشو دوه سل لګیا
زه ورته حیران ما چې کدا مخ ته چور سپین کې کدا مخ مون ته چور هم لاس وې کدا مخ مون ته چور میک اپ کې شکل خو به دم اکا شی دا کدا نه نقشونه خو نه بدلی کنه نه دا پوزه بدلی دې شي نه دا سونډې دې سترګې اکا شی خو بس غریب لګي غ رنگ منګ چمکاو کې شي د سهار خسته و لګي په نه هو څنګه دا غسې بلګي پر بش مو زګي په لچیا یا زګي موسم انجوای کړه او کنه نو السلام علیکم ان ګډ مورنینګ زکی تبیتونه مزاجونه دی خدی وعلیکم السلام پولیس زه خیم تاسو څنګه پولیس ما آی تھنک وه تاسو موسم خامخب انجوای کړل لار کنه یار ما خو موسم داس انجوای نه کړی بیکاز زه خو گاڑی کې پتر پتر روانه بیکاز موسم للاسا دا ټرافیک کم چکم دی غ ډیر سلو سلو روانو نو افیس ته تر تک چکم دا غ پرابلم کیدله نو ټایم چکل ناو تو ور رسیدل کنه آی واز لایک یار جلدی کرو جلدی کرو په موسم زه نه پوه شوی ا موسم بهترین و سړا سړا سیلای و دا مې انجوای کړه خو زه کیله کده تو وشنن دي دا دور دا پاوډر په ټی چې مخ ولې واله نه خیر بریښه زما هو کوشش کوم ګران کتل کوم رسمه کوم کوم سکرین کا ریکوایرمنت دا غي مطابق دا مسله کوم د میک اپ ته خو زیات خو زما میک اپ نه کوم ګار کتن کو نور کلا دې ډیر لایټ میک اپ کوي او زه ورته ګوره مچ هلکا غوندې سو پفنګ مفنګو کی بیا راشي او نن خود ظالم پورا پاوډر او پټو کې مخ ډوب کړو او دا سه ورن لګه مات لګی دې لګه چې تکبر نه انسان راوتلې او مخې دا دوړو ډاکی نو نن چې خاص موقع وا یا نن چې چیرې خاص فینس دا پروګرام ګوري یا چې خاص خلک دا پروګرام ګوري نخه پریشه را ما زموږ سپیشل ګران کتن کو موږ لپاره روزانه روزانه خلک مسلمان مين لري هغه د مطابق زموږ د کم میک اپ د نورمال میک اپ دا ساده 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 ښکار دغه ما ډیر زیات میک اپ کړی خیر نورمال میک اپ کو دوم نه زیات میک اپ زنه کوم خر او پریشه بل خبر دا نن کم بخلې مخلې سره کوم اډریس زبر یونیک سټایل کی جوړیږي او ورشه بل پریشه خبر دا تا کنه ماشاءالله دن تاسو څنګه موسم بدل شوی دی دوم نه خوشګوار موسم دی باران دی نره نره باران موسم نره نره ډیر توفا نی باران نو تاسو خپل خود غاغار خطلې دا نری نری باران دا دوره طوفانی باران دا چرین بن غریبان جناور تباہ او برباد دي انسانان سیلابونو ګډبی جو ته وای چې نری نری باران دا نه خیر سر سټم زو اصل کنه ها ټم نری نری باران اوس خو موسم خدا دا مونسون باران دي کنه کله به تیز شي کله به زیات شي وا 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 دا خبر خدا کنه خیر او را په بلشي بل خبر کوم څنګه موسم خولې دي هميشه پریشه کوششي دومره خسته کالي چولي زم کم برند اول خدا ما تعالی خو ہے ماشاءاللہ اوف تھینک یو سو مچ زکی چې ما همیشه تعریف وکې آل دوز زکی سب غزر قریب من سهار وختي وختي ډیر اٹاک کوم خو ډیفینیټلی بیا زکی چې کوم د کنا بیا هم ما تعریف وکې نو ما ورځ خیر ده جوړ شي اني هو زکی ته ډیر خو ګي الله دې تاسو عزت وکي الله دې تاسو الله ک نور عمر دې مدر کې اوس خو زوړ خو اني غانو ک تن کو ما چې کوم د ډریس چولې ده دا ما چې کوم هغه وړا غو نه خوږه غو نه ما ډیزاینر ده اغه نه ما چلو ډریس چې کوم دی خپل واغستل جمال تا اغه وا چې کوم د نیو کلکشن راغلو سمر کلکشن اینڈ دا کتا سو دا لیس زو ګورو دا کوم دو سٹایل دا زکی بیلیو می ډیر خسته سٹایل دا ډیر لائټ هون دی سافټ هون دی لان کپڑا دا او دا پښوی دی نو تقریبا 4 سے 5 کوم دا سی ډریسز دی اغه ما آرډر ور کړو اغه ما ته پون را واستول نو دا حسن لیلا برانډ دا او ډیر خرته لګي او دا ته بس مزکی واغستل بیکاز دا ډیر ریزنیبل پرایسز کی دی او ډیر خسته مطلب کلرز هم خسته دی ور سره کزو ګورم منو ډیزاین هم دی ڈیسنٹ دا اور شلوار قمیض اور دوپٹہ نو دا خو مجھے کیجولی کورونو کے استعمال ہو نو کزا کی تاسو ہم پکاری تاسو ہم زر تر زر دا پرچیز کو بیکاز دو وجہ کم کم ہم کلیکشن راجی اگر لگ ٹائم پا رہی بیا دو کوشش دا کچی بیا نوی ڈیزائن مان راشی خیر ما خو پینجر ڈرسز واغستن کتا سو مغستن غوڑا سو ہم آگو پا پیجز مان دے حسن لیلا برینڈ دا کانٹیکٹ ورتو کو پا انسٹا مان دے پا فیس بک مان دے پا یوٹیوب مان دے زکی تم ورتو کنا بالکل خامخا ڈیفینیٹلی ما مزان لپاره سپیشلی اون لائن ما خپل ازما غوړ وړه کم خور دا اگر ډیر زات کالی ډیر زات خوخي دی غل زب ورته ویم کنه هغه بتا وړې خور ته چور دی پکاري غور به ورته پاکي وروا به استینو بالکل بالکل خامخا پرې شي زب هغه ته کم لینک دي تاسو ماته ویل کنه هوست لیل کم برانډ دی هغه لینک به زات تاسو ماته شیر به کې زب خپل خور ته ولیکم هغه غین خامخا ڈیفینیٹلی کراچی ګوسی کی اون لائن کور کې ازان اور ګول سے او پرې شي ورسره زرا به خپل پخلې در نن موسم څنګه خسته دی اه زما کوشش کی کم پخلے کم ڈیر زبردست یونیک سٹائل کی جوڑ کم اور بر پریش نند کم جوڑم ترکش پٹاٹو جوڑم ڈیر زبردست یونیک سٹائل کی جوڑی کی بات
تاول مخه چې امریکن پټاټ و جوړ کړو اوس ته ټرکیش کړې بیسیکلی د پاریشي دغه کم سوز دی امریکن او ټرکیش پټاټو کې فرق څه ده بیسیکلی امریکن هغه بیسیکلی امریکن راغلی دا ټرک نه هغه کم سوز نه پاریشي هغه کم سوز هغه نه امریکن سوز کې جوړ ده د دې کم سوز دی دا ټرک کې بیسیکلی کم تر کې خلک دا ټماټر ډېر زیات خو خي او سپایسز به نه خو خي ولې دا کم سوز جوړیږي ځکه چې نن کم مزیدار موسم دا کم نور سره مل مار روان دي سوشل میډیا ول انفلوئنسر دی مطلب گانو وال مزیدار غوندے آوازونه دی ٹنگ ٹکور بھئی موسم بھئی انجوائے کو او تما تا پٹاٹو پکارا چ سموسے پکوڑے چت بریانی دی پکڑے و موسم حساب سرا بالکل پریشی خامہ خدا ساز بخل وڑم ساز کٹ مکل پریشی خبر دا کنا سنگ موسم بدل دے دا کم ریسپی دا ہاڈر مزدار دے یو ہو دے کم سوز دے ڈیر ڈیفرنٹ دا جو سٹائل کی جڑی گی با او یو نوٹ سپائسی دا او پریشی مسے خبر کو چاؤ ٹی وی ان کر دے زر زر کاپی پنسل وار زما ریسپی زان سر نوٹ کے بالکل مست کے زما پریشی دانن کم سیگمنٹ ویری امپورٹنٹ دے ولے پریشی کم دے خس خبر ویری ویری امپورٹنٹ ویری ویری امپورٹنٹ آئی نو ویری امپورٹنٹ یہ انگریزی سٹارٹ اشا شاکیا قبل اپیسوڈ دیر شوے دا او خیر پریشی راب اشا مقبل اپ انگلیش نو می اینڈ آئی نو انگلیش ویری ویری بل پریشی خا راب اشا مقبل بخلے طرف دا فرسٹ ورڈ کی مثال استعمال کی آغا بن انٹروڈیوس کوم دل پر مونڈا پکار دے او یو کلو مونڈا لوگان پکار دی نیم سیر مونڈا ٹماٹر پکار دی کدی ڈریسنگ گارنش پرا اسپیشل لیمن کیری پودینا گاجر سرد پتا شین مرچ کے ہاف ٹی اسپون اگا پکار دے 50 گرام مولا شین مرچ کے اگا پکار دے ہاف ٹی اسپون جنجر پکار دے اور ہاف ٹی اسپون سالن مسالہ پکار دے ہس پہ ذائقہ مال کا پکار دا ہاف ٹی اسپون ثابت زیرہ دا پکار دے ہاف ٹی اسپون اسپیشلی تیز جوڑا با چکن پاؤڈر دا پکار دے سو کوئی بزرگ مال اسپائسیز خوق دے مرچ کے خوق دے مولے مونگا پاکستان کے وہ مزاد اسپائسیز خوق کرنا مونگا ٹیسٹ بڈ آڈر لگا اسپائسیز نہیں مونگا اسپیشلی بخلے بخلے خون نہ رکھے اگلے پارا ہاف ٹی اسپون کرش چلی دا پکار دے ہاف ٹی اسپون پیسا و گرم مسالہ اب آغا پکار دا 200 ml مونگلا کوکنگ آئل پکار دے اور پریشا دادی ویری سمپل طریقے بن جڑے گی اول ہوں گا با آلوگان سپن بکو اور ڈفرینٹ اسٹائل کے با کٹکو با اگر پاس با کٹ کو اور ابو کے ایشو سٹے ابو کے ایشو آگا ٹائم ہس بزائے کا مال کا اگا سن جب بکو اور ٹو ٹیبل سپون کوکنگ آئل دھاپا کے ایڈ کم با ابو کے ایشی کی با آگا پر دیکھوں گا ٹماٹر کم ترکش ٹماٹر سوس سنگ جڑے گی اول با کوکنگ آئل والا با میڈیم فلیم والے آئل گرم کم اگر مکھ کے اگا سن چوپ کر کے سوتے کم اگر ورس با کم ٹماٹر دی دبا سو ابو کے یشوم با سنگ اوئی شی کی بہ با اسپیشلی جوسر مشین بلینڈر ذائقے کی بلینڈ با کم اور میڈیم فلیم دے کم اسپیشل کم کوکنگ آئل دا کم اگا سن کم سوتے کر دے دیکھے گون دے با لور میڈیم فلیم والے پکا با کم سنگ پکشی اگر بس ٹولی مثالے دیکھے واچم با مزید 10 to 15 منٹ بعد دیکھے رو رو میڈیم فلیم والے پکوم با سنگ پکشی آگ پر کم اسپیشل مالو گان دی اور ابو کی جل بھی سنگ ہوئی شی کی اگر بس اسٹینڈ با کم بہ با کوکنگ آئل والا با میڈیم فلیم والے آئل گرم کم سنگ آئل گرم شی اگر بس اگا سن سوت با دیکھے واچم با اور سوتے با کم سنگ سوتے شی اگر بس دلتا پر کم تر کس کم سوز دے اگر ریڈی شی بھائی آلو گان دیکھے واچم با اور مزید 5 to 10 منٹ با دیکھے با رو رو فرائی کوم با سنگا فرائی شی رقم سوزے کے مکس بشی اور رقم ٹیسٹ بڈ نورم خستہ بشی آگے نہ پس اور خبر پری سے زو ڈفرنٹ اسٹائل کی گارنش کوم با آگے بس زبر ڈش آؤٹ کوم اور پری سے ورس ورسہ خبر کوم آلو گان نہ صرف ڈیر زیادہ فائدے لری تاسو کوشش کرے کم اخلے پخلے کی آلو گان مثال آگے دے پری سے آلو گان ہر چیز ہر چیز ایڈجسٹ لکت چکم مل مائی تو ورسہ ملگیری سٹارٹ کے چکم مجھے ٹیم چنے میں کشتا ملگیری ورسہ سٹارٹ کم یو الو پشانتی کنا الو ہر سبزی سر ایڈجسٹ سیدھا خبر ہے بالکل ٹھیک کڑا او بل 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 پر جی خبر دا تھا کنا ددے کم الو گا نہ صرف کم خوین دی مندی خپل معشومان دا حوالے سر ډیر زیات پریشان وی ددے نہ نہ چکم وای چې بے صحت نه ټیکی جے بے غټی جنا بے نری دی بے پر دی الو گا انور کئ دا خبر دی م پندل سر وی دی غلا چینا غلا چینا بریک ٹائم شوی دا اینی اگران کتن کو زکی چې زنه ک غلا کنا زکی نو غلا کیجی زکی وای چې بس دا کیمرہ دے پمای او پمای او پمای ہو ٹائم شوے دا بریک وال زکا چے ملمانا انتظار کئی زکی دا خبر بتا ملمانو سر مو کے تو سوالات سو چکا چے اغون سوالات ہو کے نو بیا بتاو من دے کیمرہ نور ہم راشی اینی ہو گرانو گتن کو اخلم یوڑو کیا شانتی بریک چرتا بل پل لما سے صرف اور صرف مونگ سے رہو سے موسیقی
کتن کو زلبی تاسو په خیر پختونخوا چې پریشوي هر کلی وای امید لرم چې تاسو ټول بوس ناشته ماشته کړي که چا نه ده کړي نو خیر د مهرباني کو خپل پراټا مراټه اوملیټ چا چای یا کافی مافی یا چو کوم سکی سهار وختي وختي موستي خلک ناشته نه هم کوي صرف نهار مو چکم د یو شو دو ګلاس او سی بیا یو سی بخوري یا نیم خلک چکم نیم موستي دا پورچ خوري نو هغه دلیا چې موږ ورته وایو نو ناشته راولو ټیبل مخې ته او موږ سره پروګرام هم انجوای کوو او سره ورسره که تاسو سره لایف کال کوونه غواړو عام کولای شو که مایند کې مو څه کوشچنی هغه هم کولای شو که زکیر چې کوم ریسیپی دا د ټرکش پټاټو کدی هر سره مو ذهن کې څه شی هغه هم تاسو پته کې خو دی وخت ما سره کوم کوتن کو ډیر درانه ملمانه راوړي دي ماشو کې او د سره ماشاءالله خپل ژوند کې ډیر ذات مصروف دي نہ صرف د خپل ځان لپاره کوي یا د خپل کیریئر لپاره یا د خپل فیملی لپاره بلکې دوی دوه سره دا کوشش ته چې دا فلاح او بهبود ور ډیر زیات کارونه وکړي د خلکو سره هیلپ وکړي خلکو سره مرسته وکړي امداد وکړي ځکه چې انسان ځان لپاره خو هر څه سوچ کوي خو چې بل لپاره سوچ کوي نه دا لشکو زړه غواړي جګرا غواړي او لږ انسان چې کوم د زړه ستري یا د جیب خلاصي کجیب د خلاص نه وي بشکا او چې انسان چې هغه جذبه یې بیا هغه کار کوي شي نگران کتن کو رائٹ نو ما سر ما رائٹ کے میاں آیاد آیاز احمد دے اگو چھ کم دے ریسکیور ہم دی شاعری ہم کئی دے نرا گران کتن کو سوشل ایکٹیویسٹ ہم دے سوشل ایکٹیویسٹ مطلب دا دا چھ سماجی کارونو کی دے ڈیر ذات مخت دے نازے ہو تہ ہر کلی ہوئی السلام علیکم میاں آیاز احمد سنگھ اے تاسو وعلیکم السلام شکر الحمدللہ طبیعت دا شکر دے بالکل امن نن موسم ډیر زبردست تاسو خو باغه سفر چا گرمی مرمی نہیں فیس کرے مونږ خو چې دلته رالو نو مونږ د قبایلی سیمو صفات کو پارځي کې خو چې رالو نو اسلام آباد رانه د قبایلی سیمو غو موسم یې رکو کنه ډیر زبردست باران دا نن خو ډیر زیات تیز باران دا اني هاو تاسو ته هر کلی وایو ګرانو کتن کو مونږ سره مو جبل ملما دي او هغه هم ماشاءالله تعارف محتاج نه دي صحافت شوبې نه تعلق لري او سره شاعری ذوق هم لري حالکه صحافي چې کمی کستر سیریسي کرنٹ ایشوز دي کرنٹ ټاپکس دي واٹ از دا ہاٹ ٹاپک اینڈ کم کم کسر ما ملاقاتوں نہ کرنی کم کم سٹوریز رٹا ولدی کم کم کرائم ریٹ چر روان دا پارلیمنٹ کے سر روان دی نو صحافت چ کم دنیا ی الریڈی خپل دنیا دا کچھ بیا اگے دنیا نہ علاوہ دا شاعری ذوق لرنا دا می غټه خبر چې مطلب سړی شاعری م کوي ډیفرنٹ ډیفرنٹ فیلڈز دی خو ماشاءالله دوه سره کوي او دین له غړو کتن کو سوشل ایکټیویست هم دا نو راځي هغه ته هم هر کلی وای دی وخت ما سره دا عثمان شکور راځي چې هغه ته هر خبر کلی وای او ویلکم ورته وي السلام علیکم عثمان وعلیکم السلام د ټولو خوښه سوډه رضیا تمنا خوشاله اوسې کور مودا تاسو هم یو جهان منر تاسو دوه سره ماشاءالله د تیز تند تیز باران کې راغلی او موږ سره ناس چې پروګرام کې با امید لرم چې کومه دا سګ دا ډیر خبکیږي خا را بشم زب اول کوشن عثمان نکوما چې کوم خبر ما اوکړه چې لکه صحافت او د شاعری خولر لرنا یو بل سره تعلق کړشتانه نو دا څنګه مریج کوي زما په نظر ډیر غټ تعلق دی سیدا صحافت او شاعری چې دا جذبات او احساسات او دویم نوم ویل کیږي بلل کیږي ها بیا منگا هغه کوم په شاعری کې مغه پیغام ورکول کیږي هغه سوچ سترګي ویني احساسای زړی احساسای او هغه ته قوم ته وړاندې کې سیدا هغه بیا رومانس په رومانس خبره منګو کو کنه انقلابی شکل کې منګا د شاعری ذکر وو بیا کومګه د جرنالیزم یا د صحافت خبره کو نو صحافت هم دغه شانی چې کوم هغه خبر یا هغه سو چې عوام نشي نه اوریدلی وی هغه او تا یو نوې خبر ورکول نو زما په خیال د یو دوانو تړون ډیر نږدې نه دی خلک وی چې نشته دی خو ډیر غټ تړون نشته دې کې خو تړون خدا خو تاسو په نظر کې تاسو بیان خو ډیر خطرې کې سره کړی خو ازکه زمایم چې صحافت کې ډیر سیریس کونه شو بدا لایک څنګه ما ول دلته په پارلیمنت باندې به ګرځي الته بس خدا نه خواسته حادثه بشوي خدا نه خواسته پالیټکس کې بنه نه مهنګای ته وګوره خلکو حالات ته وګوره شاعری دا سیکنه چې شاعری ته بده ډیر نرم دلی ډیر گہری فکر سوچ ولري خاموشي بدر ته خلګي او مو سې چې کوم شاعر حضرت ما پروگرام کې راځي هغه مشه خبره کوي چې پریشي مور تر شپې ټایم او د یوازې ټایم ډیر خوند راکړي
چکل موږ आवाज نو موږ باندې آمد کیږي او د شاعری یو وخت نه او چکل هم چرته زناسي مسکار ورکوم एकदम چرته ذهن کې خبر راشي نو زر زر قلم را واخلم وی لیکم آی واز لایک ما کوي دا خو ډیر مشکل کار ده چې خاموشي بیا تنهایی او دا وی لیکي چې کوم شاعر حضراتي هغه چا زړه مات شوی نه هغه جوړی دی شي او خیر ماشاءالله نن زبا خو تاسو باندې کابل خلک مشتا را بشه مزه اوس میا یاس پهلا ایاس اب د میا ایاس دیتا سنوم دے کدا دے تخلص مخلص شاعری لیا سر دا خو دا سدا چې میا زون خاندان دے میا گان نو دا غی په وجه باندې دا چې کلمه فرست ټایم موري کو په فیسبوک کې دا نو دی خلکو دا نوم ډیر عجیب ښکارې دا چیرې ته خو شاعری په کار دار چې ست تخلص غمگین وي لکه څنګه چې تاسو خپل خبرو کې مخ کې ویل چې شاعر لکه مطلب ضروری خبر ادا نه دا کنه چې ګنې دی یو شاعر د ډیرو حدیثونو تیری کې به شاعر کی بالکل بالکل او دا غم مخ ته چې کوم سر ازین او څنګه چې صحافت او صحافی دا د قام سترګی دی نو د دې صدقه ټکم ویلې کیږي چې شاعر هم د قام سترګی دی او یس نو ما په دې ټولو ټکو کې دغه انتخاب وکم چې را دا ولې نه دا چې زه یو تخلص دم نو دا غي نه خبر ادا چې زه د خپل خاندان میا دا غي تخلص کې د مو دا ډیره ښه خبره زبردست دام ښه خبره ده انسان چې کوم ائیډنټیټی دا انسان چې کوم یو خپل خاندان خپل زه همیشه وایم چې خپل زبر د خپل خاندان خپل رسم او روایت هر شی مور سره د تزل کې پکار دي بیکاز چې کوم خلک د خپل ائیډنټیټی هر شی رکی نه خلک خپل پټړې نه مواړي شي اني هاوس ابو راشم اول کوشن بز می آیا صاحب نے کوم تاسو ریس کیوري ماشاءالله مطلب خلکو هم امداد کو چرین پرین امداد کو تار تو وش دا ریسکیو ورتا سو کل جوړ شوی لکه دا جذبه کل پیدا شویلا دا سیدا چې د دنیا ډیر زیات فیلډونه او په دوه دریو فیلډونو کې نورم زما انتخاب شو او چون کې مور د سیو سیس دی چې دا غنه سره مجبور کی نو زما به دی جابونو سو دی سیزون سو بالکل شوق نه ما چې زه د قام خدمت وکم په یو څه ناڅه طریقه باندې صحیح نو چونکه به زه به رالم په خبر ته ما میډیکل ټیکنیشن وکو دا غی په وجه باندې زما کشر رور تل زما مور ویل چې دا د خدمت ځای دی چې ته خدمت کین په دې لارې وکا نو بس د مور د وجه نه به زه ریسک ور شوم ریسک یو تل علامه الته ایز ایمرجنسی میډیکل ټیکنیشن وز جاب کوم څوک ته ایز ډاکټر جاب وي څوک ته ایز ایمرجنسی میډیکل ټیکنیشن وي نو د ریسک یو خو به زه دا ویم چې زه پیدایشی ټیکنیشن یا ډاکټر د چشول انسانانو ول انسانانو ها ها اوکي فاين ټیک شو فرست ایډ ورک ول لکه ډاکټر خو ته نشو ویل یس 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 بالکل ځکه چې ډاکټر خو ایم بی بی ایس ته ویل مطلب ان کیس چې خدا نه خواسته روډ منس تاسو ار ټی ای وشي ایمرجنسی ګوره حادثه وشي نو هغه ټیم تاسو فرست ایډ هغه فسیلټیز ورکاو بالکل لکه مطلب چې کوم ځای کې ډیزاسټر رااله زلزلہ وشو او کو بو ډوب کړه یو زناور دغه کویتل ویدلې مرغې په ونه کې ګیره ده په دغه ریسک یو اپریشنو کې منګي ساخو زبردست نو تاسو کوم ادارې سرکار کو خپل خپل ځان زر ریسک 1122 اداره دا اوکے 1122 سرکار کو رائټ نو خا خا زبردست نو دا 1122 ول خو صرف انسانانو لپاره کوي لګیا دي زناور خو دوړو کله امداد نه کړی ته تاسو په خپل په الګ طریقې سره کو نه دا خبره خو به تاسو ته ویدین پروف خو هم چې کې دی شي لکه اوس اسلام آباد کې زنه زې کیس مستیک کیږي موږ هم انسانان یو خو که تاسو ته ویم تاسو کو باجول تر راشي ډیر پر تر راشي ډیر لور تر راشي نو الته به تاسو ته ډیر د سې زین درو خو ما چې پاغه کې مرغ این ختی په ونه کې ریسکور پاغي کیم دي او زناور مطلب سپیل وې دلې کوي دا وال وې دلې کوي دا پاغي کیم ریسکور چې دی ناغه ته الټ ولاړي او باجوړ کې هم تاسو د ډیر زین درو خه ما مطلب چې خلک کالو کې چې وای دا سه جناور هم پساو دي تاسو لګرا شو تاسو ټیم سره ورزو پته بالکل سره د ټیم او بل دا چې به پاغي کې ځان لدی لکه ال اف ار په کې ځان لدی اف ار په کې ځان لدی لامبوزن په کې ځان لدی لامبوزن چې کم تیرا کی وغیرہ کم چې مطلب په بو کې اوکے اوکے دا غیر پر ځان لزان ل ٹرینران دي صحیح صحیح زبردست مطلب سپیسیفیکلی تاسو ټیمز ډیوایډ شي دي یس ګریټ ها ګرانو کتن کو دا خبره خو دو صحیح وکړه چې مطلب ریسکی 1122 ورچا و هلپ ته حاضرې همیشه خو ادوی ویل چې مطلب با جوړ کې چې کوم دا کم انسانان دي زنا ودي چې دا سو پتی خبر ډیره خوشاله شمه بیکاز اسلام آباد چې ماشه دوړې کار کوي خو چې موستي کله ما اور دا کال کړه د نمبر یې اوی شه بیزی ویلو کیږي اني اوس به راشه مو عثمان بلا عثمان صحافت شوبې تاسو تعلق لرو نو مطلب سکرین باندې کار کو کا ایز ا د یو نو خپل کالمز لیکو یا رپورٹنگ سایډ پلا کار کو لکه مطلب کم سپیسیفک فیلډ چې تاسو لګیاو دی وخت مخو ډیفرنٹ
مختلف چینلو کې هم کار کړی خو سکرین باندې کار نه جی سکرین باندې خو بیا زما زیاته توجه په خپل انډیپندنت ډیجیټل میډیا باندې دا نو هغه کې لګیا ما کار کوم وخت تر وخت او بل زما وخت سره اعظم چې کله دا انتخاب ما کړی هم نو ما به ولاګینګ کولو ډېر پخوانی ویډیوز را سره سمشتا نو هغه یو شوق او ذوق د دې پښتني خاوري په یو شکل کې څه خدمت هغه جذبه ملرله دا مې جرنالیزم انتخاب کو اوس لګیا ما یو خدمت کوم لګیا داتس ګریټ ها نو شاعری دا څه کوم ماشاءالله کچر تخپل आवाज کې مزدار غوند شعر ته ډالې کو خبره ته ولګي ها ضرور زبا داسې زه هر وختي وختي ټایم دا موسم هم ډیر مزیدار دا عثمان نو سوا ورو بیا با ایاس ولا مرزو کچ اعظم شاعر دا ماشاءالله جی عثمان ها دا غزل دی ډیر په خوانې دی خیر بارل دا هل راشه د زړه سره سامي اوزي زبردست انتظار دی مازیګر سامي اوزي تاپسې خلی ونه نشم نو اورا تاپسې په پیښور سامي اوزي واه پما مرزا اختر بل وطن کې پما مرزا اختر بل وطن کې مسافر یم اختر سامي اوزي او زپا امن بانی مړیم کلیوالا چاوشتلې د کونتر سامي اوزي او ورته ټینګ نشم په چغو باندې سر شم وینم هر مور او تر سامي اوزي او مقتدا چې کراتلې شي نو عثمان التجا دا راز مړه خپنرا سامي اوزي واه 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 کمال کمال اېز یو لاین خود دې زړه خوشحال کړی چې اې د مرزا پردای وطن کې زکه چې پردی وطن کې واقعي انسان چې خپلوان نه در سره خوشي مو کوي انسان ډیر زیات مس کوي خپل وطن خپل خلک ایون کې مورونم بهر دي کنه او ای سهار سهار چې وختي وختي خپل والد سره او جمعه تطلو غنه بیا غو بل مزه وا په دل تنګو شو پاسو تیار به مشو جمعه په لاړ شو هغه خوان نشته وي هغه جوان نشته وي دل ته خو مطلب نیم نیم خلک براشي نیم نیم من راضي خو چې کوم خپل والد سره خپلوانو سره غي ته ورزو بیا غلې ملاو کیجو نو واقعي که خوشي او که غم او کوي پردیس ډیر تکلیف دی دا ډیر تکلیف دی دا انسانان حالت چې ما ورونه خويندې دی وخت ناس دي کوم فاميليز ناس دي هغه ته زه هميشه دعا کوم چې خدای د خپل حفظ او امان کې ساتي بیکاز خدا نه خواسته چې حادثه وشي نو هغه ډډ باډي هم ډیر په مشکلو باندې راځي نو زه هميشه دعا کوم چې الله پاک د خپل ملک داسې وسیلې ورته وکړي چې واپس راشي ها عثمان بل سوال تاسو نه کومه غواړم چې لایک تاسو هم سوشل اکټیویټیز کې ډیر ځات مصرف یو تاسو سپیسیفیکلی مطلب چې کوم خلکو ول امداد کو یا مطلب په سوشل میډیا باندې خلکو سره مطلب اپډیټس ورکو یا تاسو دوه په شانته ریسکیو ورکو ریسکیو کوسیزونه مطلب څه کوم کار نه کو دا سیدا کم زما زیات فوکس یا توجه مې بدغه باندې کم ځای چې نور میډیا نه رسی او نو دیوتا دو آئند لاندې هغه ارس فالو کوي جی نو التتلې هم نشي برنه پرشر وی نو زه کوشش کوم هڅه مې دای چې زه غزي تزان ورور سوم دا اغه نه خلک خبر کما صحیح د دې سره سره تاسو دو اکټیویټیز خبرو کړل نو وخت په وخت باندې بیا کت دغه د سیلاب په شکل کې په پښتون خوا باندې د سې کم غمې په خراشي نو هغه د پاره منګ ډونیشنز بیا کت کووډ 19 چې وړه ناروا دغه خلک یې ځان سره وړل او خلک متاثر کړي افیکټډ خلک اوس اسمان بخانه غوړم کټ کوم دی جی جی لکه کووډ 19 چې کله راغله وکنه لکه ټیک تډیر خطرناک بیماری و ډیر بدحال و اکونومی ډیسټرب شو ارشه ختم شو او لکه ډیر سکون غوندې و دا فضا لودګی نه و لکه دا غار چې دا ګندګی دا لودګی دا پولوشن روډونه دا سکولا او مزیدار و کنه رمضان او رمضان ترانسمیشن و اینڈ یو نو واټ زبراتلم سپیسیفیکلی کورن ډیلی بیسس باندې کنه رمضان چې نو خپل لپټاپ باندې وځه اسلام آباد ته راتلم دا روډونه ډېر مزدار کولا او سوکا خاموشي چرین پرین ډېر خوشحال و دا زناور دا سه خوشحال و چې انسان نو پر کو نو کیدو بغیر زیدل نو مطلب پولوشن نو حالا ډېر حد پورې دا موسم بهتر شوی او ډېر ټایم پورې موسم بهتر او بیکاز موږ انسانان چې کم دي بے وجہ بهر اس ګرځورا ګرځو او پولوشن او ګندګي هغه ټایم چې سب پوزېټیو سیزون هم و ځکه لکه لګیا دو چیر واقعي هغه ټایم کې پوزېټیو سیزون ډېر زیات و اوبویسلی هر یو راغه مثبت او منفی اړخونه لري او سې تاسو د لودګي خبرو کړ ډیره زیاته په نارواب بلدا یادونه وب کې زو کوم وستا دغه زنګلاتو کټینګ روان دي ډیر یو نه وړه عمل دي دا په کار د چې حکومت یا لا چارواکي په دې باندې اکشن واخلي خو
الودګي سره سره دغه یو خما هول خو دغه سره خلق ډیر زیات پیوتی هم اقتصادي وضعیت خراب شوی بل کارون ته بسوک نشوتل هغه منټلی ام ډیسټرب شوی ځکه چې انسان هغه دماغ نه کاریږي هغه ضایع کیږي دا هغه ابیلیټی یا کم ټیلنټ هغه ویسټ رواني نو ډیر داسې منفی اړخونه هم تاسو خبره الودګي نو پوزېټیو خیر نه او ګرانه کتن کو پدې باندې خبرې کو میا ایاز احمد او عثمان شکور مونږ سره موجود دي خو فی الحال اخلم یو بڑا شندما د مینو پسند ته بل پلمه صرف او صرف مونږ سره اوسه جی ګرانو کتن کو زلبه تاسو ته په خیر پختون خوا چې هر کله وایم امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک چوچا ټی وی او سون کړه دا هو پر زو بیا ریپیټ کوم چې ما سره دی وخت میا ایاز احمد دی شاعر دی ریسکیور هم دی سوشل اکټیویست هم دی بل مونترا عثمان شکور دی ماشاءالله شاعری هم کوي صحافت دنیا تعلق هم لري او دین علاوه سوشل اکټیویست هم دی خزر راشم اوس میا ایاز احمد صاحب په دار تو وای چې ایاز ډیر مطلب د شاعر چې کمی کنه هغه خبره ده چې سترګې دیم لري زړم لري احساسات ډیر ډیر سینسیټیو انساني او دا دنیا ول هر څه شونه ډیر غور سره نوټس کوي نو نازک انساني ډیر دا ته وایي چې نن سبا وخت کې انساني کنه کله ګیله من شي چیرې داس روان دي دا ولې روان دي ټیک ته مهنګایي دا خلک هم پریشان دي موږ پاکستان اکانومي مغرقه شوې ده مطلب ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹیز یو بل دس شرموی چی اس زم چې غا سیاست مو شرمول بالکل ځل کې غا سیاست چورا محترم ایو شوبه دا او دو چکم دا یو بل سره په ضد کې او پهغه کې دا سیاست شوبه تباہ او برباد کړه نو سشت ډیر ذات محسوس اوي او ته وای چې کاش کما دا شې سم کړه دا سیدا چې دا وطن په څومره موږ ګورو د مسالو نه ډک دی څنګه تاسو ویل چې کوم پیل تم زی نو هغه بالکل په ټاپ باندې ولاړ دی خو شاعری داسې و چې کله 2008 کې باجوړ کې به سپیشلی دا پاټا چې کوم سابقه پاټا و ته وسوي دا بیلټو په دې باندې کله حالات رال نو په هغه وخت کې مثلا لفظونه لیکلو دا غینه بعد مې بده سډیر څه لفظونه ونه لیکل چې مصروفیات د ژوند ډیر شو کله یو وړخ کله بل وړخ نو هغه کې ما عثمان شکور یو څو شعرونه دي د غزل چې ښکاری نه او په غمونو کې ولاړې ما یس او ښکاری نه او په غمونو کې ولاړې ما د بے درد په یادونو کې ولاړې ما بالکل دا سه غم دی چې هېری ګرانه چرتا ز د اوخ په سندونو کې ولاړې ما واه او دا وخت کې د روډونو خراب شوی وړ ډیر زیات دا غټ ګاډي او دا هغه پیتلی راغلی نو هغه سره روډونه تباه شوی صحیح چې نه ډاټسن زی نه موټر زی نه فیلډر زی خبرلی سمو کې دا غټ ګاډي ډیر زی ډاټسن فیلډر دا الته دغه دی او جی نه ډاټسن زی نه موټر زی نه فیلډر زی زه په وړاندې سړکونو کې ولاړم او د باچا خان د تاریخ نه خبر نه دی او د باچا خان په نسلونو کې ولاړې ما او چاته ویلې دي چې میا آیاس توایا ټول ورستا په سوچونو کې ولاړې ما نو شاعری چې ده دا چې کله ته اوس دې سټوډیو ته لاړم زه کور ته لاړم په دیم سلی کما کله ماحول ما وکړو او قدرتي سړی زین تا اټومیټیکلی راځي صحیح خبره ده نو یو خدي حالات هم شاعران کړو چې کمزې ته لاړ شو نو د تیر ورځو کې که خېلې قبایلی سیمو کې چې کله د حالات خراب شو دا غي نروستو د کینسر داري شو ډیره زیاته سیوا شوې یس نو په باجوړ کې ډیر د سي خلک دي چې دا سيزون نشي فوټ کوله لکه څنګه هغه د قبایلی سیمې نه پیښور او بیر پیښور نه اسلام آباد او شفا انټرنیشنل تراشي نو زمونږ شفا بسو کې فوټ کې ډیر اګرانا نو زمونږ سره کې یو دوه ملګری و دا غي زنده مثال د باجوړ ټول ځوانان پاغي کې زمونږ سره زکو یو یو یادو ما ته ډیره ګرانه شو خو د باجوړ ټول ځوانانو پاغي کې زمونږ سره کردار لوبول یو لکه مونږ هم دانو شو کولای چې مونږ یو سړی د 2 روپۍ ورکو زمونږ خو موسنه کی او مونږ به د سکو چې په سوشل میډیا باندې یو ملګری پوسټ وکي
نو هغه باجول چې کوم ملګری دی مونږه ټرندینګ تراولو هر سړی هغه پوسټو لګی نو چې هغه پوسټو لګی نو چې کوم غټان خلک دی یا نوابان دی نو هغه غریبانو په دې مجبور شي چې هغه سړی پورته ورشي هغه سره کومک وکړي یا هغه سره امداد وکړي یا هغه سره مدد وکړي او په دغه کارونو کې زمونږ سره زی چې نوم نه یادوم دا به زه ته کومه سراج الدین خان سابقې ایم پی چې هغه په باجول کې کلم د سې مسله راغلی دا مونږ ته کومنګ دا یو بیمار د پاره واس پورته کړي یا یو کور کې راشن نه داغه د پاره ما واس پورته کړي یا ما یو پوسټ لګولې نو سراج الدین خان چې جماعت اسلامي سره تعلق دی هغه زمونږ سره پاګه ټک باندې امداد کړي دي یا ول الله کر په ور کړي یا د ول ک ور کړي یا درې ل ک ور کړي یا 50000 ور کړي خو هغه پاګه ځې باندې اندسپارټ هغه سړی سره کومک کوي مدد وسه کوي نو دا زمونږه سپدې 30 روپې راکړي چې وښولا چې په باجوړ کې سراج ربینو مې وکاسو جی هغه تکین سره وښو نو هغه نشوي فوټ کولې د باجوړ ځوانان هغه باندې غټ خرچ راتلا نو مونږه هر حد تلاړو حتی د دې پورې چې موږ بازار کې چاندام کړي دا دا غرور د پاره بل د سي شبير کې استرالیا غو پاتې نشو خو لکه دا ارمان موږ پرې نه خوستو چې دا کسان د علاج د وجه پاتې شو علاج دا غي په شفا انټرنیشنل کې بکی دوم ها نو موږ خپل افورتس دا کړو بیم کو را روان د کسان چې د کرونا خبره وکړه نو په کرونا کې موږ څه کول موږ څه غوډم راوستل کې یو 2-3 روپۍ راټولې کړي چاله سبزي وړي چاله ټماټر وړي چاله یو سیز وړي چاله بل چاله ماسک وړي دې ملګرو ته ما ویل مال په دې لار کې ودرېږي او هغه وخت دا ماسک ډېر شاټ شو ډېر نو ما په کور کې ویل مال تاسو دا ماسک چې کوم دی د خطو نه جوړ کړي او په دې لار کې موږ ودرېږو خیر دم صدقه جاریه ده چې یو انسان جون خو به بچو کنه ها یې صحیح خبره ده نو سترګل د کوشش ته رواني نه نه کول پکار دي چې انسان چور استطاعت کنا لکه تاسو خبرو کې چاته سبزي چاته مطلب ماز چاته مطلب چچورا پیسو وسی نظم چې انسان د خپل کردار چې کوم مردا کنا سوسایټي کې چچورا پوری مرستا تا غا دې ادا کو بیا چې مرسو ژوند خو پته نه لګي لایک ریسنتلی پرون یو کس موت مرګ چې ماو کتل بلی زه حیران شوم تقریبا داسې دوه میاشتې وړاندې ما پروګرام کې ما سره ناست وو کورونې په فیسبوک سټیټس کې بای هغه دې دنیا نه لاړه نو زه ریلی شاک کې لاړه مچ یار مطلب هغه کا سنگل لاړه جوان جهان و بس انسان د مرګ پته نه لګي پکار د خپل حصے وال کردار ادا کو دا جمع پونجي دا دولت جمع کونا دا هرس حسد دا دې پریدو بیکاز جوان پته نه لګي عثمان تاسو بل بل راشم درته وچ عثمان بهرم تاسو فیملی شتا تاسو هم بهر تک را تک کوو پاکستان کې دا مطلب پات کې دنو مدل ته خپل خلکو سره امداد کونا یا جرنلزم شعبه کې خپل منډ تړې کوي د دې په سبب جوهاتی اوس خو موږ پاکستان کې هر جوان بهر روان ده دې په سبب سټوري ده دا سیدا دلته خلک امن پسې ارزه چې سو کې امن پسې منډه کوي امن پسې بالکل صحیح خبره چرته چې امن یال تبیا روزګار یال ته خوشحالي یاني یال ته زدا کړو غ سلسله روانه یي تعلیم وغيري دلته له بده مرغه ورستر بلا حالات دون بدرنګيږي چې اېد سغه چاته غ خپل مستقبل هم پته نه لګي غ اندازه ورته کیږي چې دا بس ما سره مخ کې سکیږي نو د ټول ول خو خپل خاورا چې بیا خپل ځای چرته سترګي غړولې پیدایش ته شوی ډېر زیات مهمي چې هغه د پاره ته څونه کنټریبیوشن څونه کار کولې شي د ټول نه د پاره دا د خاورې په مګ باندې فرضي په کار د چا وشي حتی لوسه کوشش دغه زمنګ دای چې د خاورې د پاره چې زندگی دې مسلو کې انختی چې خپل خپلوان دې پریشان یا د ژوند مشکلې او د حالات چې ګورې نظر دې خپای نو بیا به د خپل ټول نه هلپ کوي نو کدا سی زما په نظر باندې کدا سی هر یو کس دا فکر لري چې نه زه خو بس بهر منډه وامه او دا هر څو ورته دا سی پرې دم زما په خیال دا یو ځای چې آبادی دا په انسانانو آبادی دا غزه په بیا د ځنګل یا د ویران میدان د غور کوي مثال ور کوي نو زما په خیال په کار دا چې د ټولنې د خپل ټولنې د پاره خپل څونه کوشش چې زمنګ نه کې دی شي څونه هڅه کې دی شي چې دا غي مخه کول کوشش وکم او کله چې هغه څه وی قطره قطره سه دریا بنتی ہے چې لګ لګ ساز کی کیږي هغه نا سمندر جوړ شي هغه سمندر بیا خپل لار په خپل وباسل شي نو کو زکل خشما تاسو خشی تاسو د خپل سه کردار لوبوي زما په خیال لا ټولنه په ډیر زیاته خوندور شي که زوی ما چې نه په ما باندې بچو شي تاسو یو چې نه په ما څه کیږي دا وی په ما څه کیږي نو زما په خیال چې کم خمس بتړه خونه منګه کوشش کو چې غرا ټول کو هغه خوريږي لګي
نو زما په خیال لا ټولنه نور بدرنګ کیږي او په کار دا دغه خاوري څنګه چې ما ذکر وکړو دغه حقي هغه فرض دا جوړيږي چې ټولنه د خکول لپاره کوشش وکول لګیا عثمان خبره د ډېر خوږی دی او زموږ چې هر انسان ته دا سوچ کول پکار دی خو پرون په سوشل میډیا باندې وړا کوم دی ویډیو مې وکتل یقین مناو مې درال ورته شپې وما شوم وای هغه ډیر موږ جانا پہچانا ہے کردا اقرار الحسن پر سلیما خو خم دی ذات تھا هغه تل بچا بجلی بل دسور راغلا 31000 روپے او आवाज کی دونه غریب وکړه ما شوم ول وای بچا بل د سنگ ورکړه مطلب والد د سنگ ورکړه او تاسو خو پکړای پات کی جو روزگار مصرف والد دا هغه ما شوم دی زړه شو کړه ما والد سره یو بایک وو او هغه بایک باندې موږ خپل ما والد بچ کوم ددا کا کچر مچرا ټوله والا جی هم خرڅ کړه نو آی واز لک دا خود غریب وی مست بل پاره دا بایک دا بل مست بل وسنګ ورکړي بل چې دا موږ حکومت سوي چې نور بم آی ایم ایف نه موږ قرضې خلو نور بم چې کوم دا ټاکسز ورکو نور به بلونه زیاتی جی بجلی به نور هم ګران جی خلق بچ کړي نو بیا دا خلک داسې نسی ویل چې دا ټولنه بس دا خیال ساتو خپل مزکه سره مینا کو دا غلا قربان لا خود کوشش ته مجبور شي یا کوس چل لری نو هغه بهر لاړ شي بهر تلګ مسان کا خون نه کالو نو ورتنا سی اپلای هغه دې ریجیکټ کړي یا پروف کړي دی واټ ایور هغه چې کوم ځای نه خپل موډ دا بیا چې کوم دا موږ اکانومي حالات نو دی وخت دنیا موږ پاسپورت ته ماغه سي خطر کې سره نو ګوري نو آی واز لایک چی دا مشوم به خاور سره سبا سو دا اوس نا دور دا پرسنلٹی برباد شوا دا مینٹل پیس ختم دا دا یریگی چیرا مجھا بل بل سنگ ورکو مجھا بل کور نسو کو باسی دا کور خرچہ باسی گا چلی جی نوزا دو خال کو پارا کلا کلا دیر پریشانا چا خدا پا کر رحم کا او دا حکمران آنا تم ریکویسٹ کو چا خدا رحم دیو کی بدو ماشمانو ماندے بگوز چنگا تایی تو خو ماشاءاللہ خپل کار لار کوی خپل مطلب کم موجا غوندې خلک چې کم دي سالری بیس یو څنګه گزر بسر مخه وشي دا غریبان چې کم د ډیلی بیس باندې مزدوری کوي اس دا غریبانو جون ډیر مشکل دا اني او جاته جاته ټایم شارټ تا میا یا سم میسج ور کومه غوړو خپل ملګرو ته خپل فانس ته یا چور کتنو کې خلک دي میسج کوم مې نه دی چې خپل کورون د کور ته سوچو کوي زمونږ وطن د بدبختونو ډک دي اسلام آباد کې خو زه بیا هم سړی بار ته روځي نو وګرځي را وګرځي مزدوري ورته میلاو شي خو په قبایلي سیمو کې د دغه مزدوري د پاره خلک سرونه ټکی هغه هم نه میلاویږي او بل دا چې بیا ماشومان هم د کور افرادي قوت هم سیوای نو میسج مې دا دی که ستاسو په کلی کې هسپتالونو کې چاته د بلډ ضرورت دی نو تاسو په هغه بلډ ډونیشن کې بل چل کری ساخلی که ستاسو په علاقو کې چاته د یو وخت ډوډۍ نه او تا غي فوټ کول نه شنو کم سه کم چې کور کې دې څه پخ کړی دي نو خپل گاونډي سچې ته تقسیم کې کنه ټول گاونډي چې دې شو کې نو ټول مسلې حل کیږي بالکل د سره مسله د منځ زی نو پیغام مې دغه دی چې بس امن مینا ورورولي او د یو بل احترام وکي بل یو بل برداشت کوي اوس که زما د فریشي په یو کار باندې زکریټیسیزم کوم خو چاغه د ادب او د احترام په دایره کې دنه نه دا نه چاغه ز سپک کما غته ز کنزل وکما زغه بیزه تا کما دا خبره نه بالکل زما د هر سړي سره اختلافي خو د ادب په دایره کې دنه نه او نن سبا سوشل میډیا یو دسي ویب فند یو دسي پلیټ فارم دی چې دا د هر سړي لاس لور غلي کو څوک پوي دی او څوک نه پوي دی نو کم سه کم چې کم پوي خلک دی د خپل کلی خلک چې په ډبه کې نه په حجره کې نه نو د سوشل میډیا په حق لبانی اغه لګا وير کې چې دی اتیکس دی او دا موږ څنګه استعمالو بالکل صحیح خبره موږ ټایم شارټ ته عثمان سم مسج ورکونه غواړي زما خو هغه سبې ته پد چې علامه یو تربل زاری گئی دنیا د غم ټاله وહી ورانه بشینا نو زما په خیال چې مینه محبت دا ډیر زیات پکار دی که نفرتونو منګو ګورونو هغه خو ارڅو د کینو بغز نه ډک دی لږ زه منګو ولا د مینه محبت ورکو نه دا ډیر زیات خوندور مګامي بل دا یو خبره دا اکثر دا ذکر کوم په خپل ویډیوز کې چې پلیټ فارمز کله هم بد نشي کېده ټیک ټاک دی فیسبوک دی انستا وغیرہ چې دا څونه پلیټ فارمز دي استعمال موږ غلط کوو استعمال او دا هرڅ په تربيت پوري چې کله ستا کور نه تربيت خو شنه زما په خیال غا احساس هو چې زمير اجازه نه درکې چې ته یو غیر اخلاقی داسې کم حرکت وکي
مختلف پلیٹ فارمز باندې زه پښتانه ګورم منګه پښتانه ګوري زه دا هغه ته پیغام ورکوم جی چې به شک تاسو یو خبره ډراماټایز کوي باغه شکل کې زه به خپل یو سیریس انداز کې میسج ورکوم ته د یو فلم په انداز کې ورکا بلې د شاعرۍ په نو چې کله منګه مثبت اړخونه ټچ کو نو زما په خیال چې ټولنې ته ډېر غټ دغه بل را روان چې کوم ځوان کول دی هغه ته ډېر میسج پری دی بل منګه دلته داسې حرکتو کو زه حیران دیته ما چې هغه بیا ځوان خور مور پلا رونه څنګه به ګوري زه دغه ته حیران یم اصل چې خلکو چې یو خو پیشنس لیول ختم شوی دی اخلاق کیا پکې پاتې نشو غصه عجیب غوندې اګریشن دا کله که سوچ کوم چې پاتې نشته دا ولې داسې دی خیر حالات هم شکې دي دی وجه ریزنز دي هني او ثانک یو سو مچ ایاز ثانک یو سو مچ عثمان خوشاله تاسو دی وخت رالو ما ته خوله کیدله او دا سیګمنت نو خلکوم ډېر خوش شوی غنو کوتن کو وخت وړې شان دمه ول دماغ خلک دمه پس مستبر په نمازې صرف او صرف مونږ سره اوسه ګرانو کتونکو زلبې تاسو په خیر پختونخوا چې پریشې هر کلی وای امید درم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یو اول سیګمنت تاسو ډېر خوښ شوی موږ ملمانه و ډېر لری نراغلی وو او زما یو جهان مننه ورته وایم چې بیکاز ما پروګرام کې الحمدلله ملمانه چې کم دی موږ یوت چې کم موږ وزم چې ینګ ټالنت ته هغه موږ خپل پلیټ فارم ورکو سپورټ کوي د ریزن چې موږ پښتنو کې ټالنت کمی نشتا آیا اگر جوان کما شو بھائی ہر شعبے کے لگیا سٹرگل کئی محنت کئی ہما خدا کوشش چیز اخبل یوتھ زیادہ زیادہ سپورٹ کروں بھی اخبل پختانہ بیکاز مجھے پختانوں تاغا سے پلیٹ فارمز نہ ملاؤ کیجیے چکم ملاؤ کے دل پکار دی رانو کتن کو رائٹ نو مسر دس ملمان دی زکیت سہار ماں ورتیلا مت جدا ماں ٹرکش پٹاٹو پخوے کنا تا ملمان را روان دی ڈیر چکم دی ٹنگ ٹکور بھائی مزہ بھائی خون بھائی موسم دور مزدار دا خود جان بوجھ کے دا الوگان رتا پکڑ چتا سو بدا الوگان خرو او خپکی ټول خو خیر زکی سره بات کې زه خبره ترې کوم فی الحال اگر کوم زه خپل ملمنو سره تاسو ملاقات وکم نو هغه به زه بهتري ما سره ما رائټ کې مور سره چې کوم ملما دا هغه د مسعود برکی غانا هم ویل شي وکلست هم دا گیٹار هم بجاو کوي دین علاوه نور انسټرومنٹ هم بجاو کولې سي نو راځي هغه ته هر کلی وایو ستړي مسی ورته وایو السلام علیکم مسعود برکی څنګه تاسو وعلیکم السلام شکر ده خیر خیریت طبیعت ته خدا برابر لکم جیرا غل اسلام آباد نه کلر نه راغله نه زه په خور نه راغله سهر علي نه مران و بغیر غلې به خو بیا خو خاله چې بیا خو به تکان مکان نه کنه موستي سنگر حضرت سهر شي راشي کنه نو بیا وای شپې مو دا سه شب پتا نه څه ورته وای شب دارا مو کړه دا څه ورته وای شب ګیرا شو ګیرا مو کړه دا طبیعت مو خراب ده بیا غانا وای ور سره پکې ودمي اری هوګړل کتل کوم سره مو بل مل مدا عدنان اعجاز اگر ہم موکلسٹ ہم دا گٹارسٹ ہم دا اونور ہم لگیا دا خپل چکم دا جوان کی ایکٹیویٹیز روان دی نورازی عدنان تک مرک لے وئیو السلام علیکم عدنان سنگ تاسو علیکم السلام خیرون دی رحمت تاسو بخیر پختون خو تاسو مجھے ہر کلی وئیو تاسو ٹول یوزر غلیو کنا او جی بالکل یوزر مطلب خوب دی پورا دا او سوالی شو جو گیرا خود نہ کڑی لکڑی رم کڑے دا خو بس مونگے جس تاسو خوش دا الکان یو جیسن بیا غلی کی جو کنا چتا ود کی جو کنا رم کو کنا بس تا اوس عادتون لا کی راغلی دس دین دیر بد دن مد ظالمان خیر گالو کتن کو دوسرا چکم دو بل ملگرے دا چکم دو بینڈ والا حصہ دا اگدا شاہکار محمد زئی او ہم وکلسٹ تے ہارمونی پلیئر ہم دے دا ٹول چکم دی ماشاءاللہ نہ صرف سنگنگ گئی دین علاوہ خپل جوان مختلف شعبوں کے لگیا دی خو شم شاکار تا باہر کلی ہوئی بیا با شاکار نم پتا کچھ ہے شاکار سے سکھے لکھے دا السلام علیکم شاکار سنگھ تاسو دیر زیادہ مرنا خیر دیتا سکھے بخیر پختون ہوا کہ ہر کلی در توائے ما مرنا شاکار دارا تو وش دغو دو سورو کی تر لشکو ماتا دیر زیادہ خاموش رکھون دیخکار دا دو سر ماتا لشکو شیطانان رکھون دیخکاری لیکن مستی مستی نکلی دا کم داگا خوادی خوایو بل چیڑا چاڑی دغه دو کې داسې لګ ماته جراسي مخکاری تل شو ماتل اغه نه غډی سن غونډه خاموش غونډه ښکاری نو دا ولی لکه سبل پلا بل شوبه سره منسلي کې یا کا میچورټی تاسو اول ذات تر کې راغلی دا دغه خزنه شمه ویلې خو زه زما پروفیشن چې کم دن غلا ده وکالت کوم الله یریم او نو زکه دغه دوه کارات بلیک کوټ چین او غم د ډیسنس سیمبل ده نو مې به دا وجه وی یا پرسنالټی کې هغه د غرا شي ټریټس راشي ډیفینیټلی چې کوم شو بینه سره تعلق لري نو هغه ټریټس راځي او هر صورت زکه چې سیریس کنه وکالت شوبه خو ډیره سیریس شوبه ده سبد نن تر شو ادنان
د میوزیک نه علاوه څه کوي ژوند کې میوزیک نه علاوه سبق وایم ها او یونیورسيټي لیول باندې یونیورسيټي لیول باندې څه کوي ایم بی اے کې بی اس انګلیش کوم د نن ورځې په خبرنه زبردست او اوس په اخیره سره لو سٹارټ کوم څه بل کوي دیو بل پسې ولې دا سي ګرځورا ګرځ ظالم اسې ځوانیم په دې باندې ځای کې کوم ویچره اشه سي ډیګري و غیره وسره وایي ما تلګي دا لاوزه کوچ وکیلانو وال دور درن سبا او سره پاور ډیر زیاتی لکه پولیس لاس نه پاتچه ولې خلک ور سره خبر نشي کوله چرچر ته پرنت باندې پات کی جنو مالک مکان ډیر خبر نشي ور سره کوله سبزی ولم تم جانته مې کالا کوټ پهنه تا کدا وجه دا همدا وجه دا تاسو هو ډیر تیز یار خطه څه کوي مسعود دین علاوه زما اوس چې کوم دی بي اس اردو ډیگری مکمل شو دا اسلامي کالج په خبر نه صحیح اوس چې کوم دی یو کالج کې چې کوم دی لیکچرر یم او بس دا میوزیک ته شوق دی لیکچرر یې جی کوم کالج کې گلوبل ڈگری کالج ماشاءاللہ لکه دور ینګ اچ کې د لیکچرر شپ سنگ د تمل او شوی دا پرایویټ کالج دی او داګه دی بشک هو لکه ته هډی ماشوم ما تخکاری یا خو ته ایج پټوي نه ایج نه پټو سو مخامخ دی هغه تاسو تخکاری مخامد هم دغه سي دغه ایج دی دا دا څه کړی دی مطلب رشوت مشوت خو ته نه ور کړه لیکچرر شپ وخت ایز ا ویزیٹنگ فیکلٹی کار کوي جی جی ها اوکے دیٹس گریٹ لکه بیا خو انسان کول اسی ایم فیل نه بعد هم کول اسی چې کله ویزیٹنگ فیکلٹی باندې کار کوي تاسو اینی هاو زبر هاشم غنو کو تونکو د دو شوبو حواله سره معلومات مې ته واغستل میوزیک دا درې سره یو ځای کې دین ریلیټیوز یو کخ پرو کې ځس ملګری یو ملګری یو میوزیک پترو یو ځای شو یو میوزیک پترو یو ځای شو یو ملاقاتونه مکم کم ځای شو دی کایو ماته کا جواب راکې شکر ته جواب راکا ز او عدنان خچیو نو مونږ د یو کلیو د یو گاوند یو او گاوند یو خاص مونږ په سکول کې یو ځای صحیح الته کې کلاس کې یو ځای بیا په اف اس سی کې مونږ یو ځای په کالج کې دا مسعود ملکم جی پیدا کړ د بیا مونږ چې د اف اس سی نه بعد مونږ شوق زمو د عدنان سکول کې به مونږ په سټیج باندې فنکشنز کې سنا سره ملي نغمه دا وی بیا په سیکنډ ایئر نه بعد مونږ بیا زلو ته لاړم د انګلیش ته لاړم بیا داسې مختلف ایونټس ته مونږ تلو راتلو نو آلته کې بیا مسعود برکی موږ سره ملاو شو او بیا دا غوښتل ایونټس کې ملاقات شو نو دا ملګری مو څنګه وشواد نه دا برکی هوست فل وخت موږ سره په بینډ کې د پښتون بینډ زموږ د بینډ نوم دی ها پښتون او جی زبردست او بس دا غین موږ دغه پروګرامز ته انویټیشنز راځي موږ پروګرامز کو دغه شنه خپل شوق برقرار ساتو ګور سره خپل ټایم منیجمنت هم ها او شاهکار او زما خو ژوند دی او زه یې وړل وی شو بالکل بالکل او د خیره سره که ژوند دی نو ان شاء الله صحیح نو مسعود د دوست تاسو خو خوشوي دی لکه صدر ماندی لګي کاسي بي سبس بیند کې ور سره ور گاډي نه چې شنه لګي دی خو بیا به سره نو مدل لګي صحیح دی مطلب صدر ته لګي ځکه دا دو سر پټي کول اسی مطلب ماته لګي دا خپل پټي یو ځای کې دی شي برابر کنه او تا پر دوه پلانینګ هم کول اسی بیکاز ته یوازې د دو سر ګونډین پات شوي دی نو مذکور مستقبل کې څه کې په لاله خلا خدي فلال خدی ما ته خدا لګی چې دا د وسر سره کم دی کنه چې خدا نه خوښه ده نه غلطی ته نه وشو کنه چې ایونت شیونت کې نو دا عدنان مې چې ساری غلطی اس کی ابم چې بالکل اس کی نو دا بخپلو کې درته ملاو شو نو ما خدا څنګه ګیر کړی دی چې دد او دد چې کوم زمانه بغیر گزارا نشته او دا سوچ خو خدا ما ته راغله او چې کې دا هم پښتون چې کوم چینل دا او زید دی مورنینګ شو هوست چې منو ما بغیر سن شي کیده او چې کله ټایم ناشي کنه یا چې کله وخت راشي نو انسان دا سېټ ته یو بل سره راشي نو دا خو شمی ما ساته نن سبا هر سړی ریپلیسمنت شتا اینی هاو ګرانو کوتون کو دو جګړه بزاین کې لازمی کو مخ په دغه غانه بل راشي ما او غانه ته بده نه ورو چې آیا دو نن تا سٹارټ کې بکه ما غانه وای کوم ته وای چې کوم زړه چې راځي کوم خو سب سے پہلے تو بتاؤ کہ عدنان صبر کا سناو کاوے یار زمون د بینډ لکه یو مونږ یو پښتو والا اردو والا لکه انډین غانه دی ور سره د پښتو دا غانه دی ها هغه مونږ لکه مکس کړی دی کنه هغه خپل موج د پاره صحیح نو زویم چې هغه بټ راي کو ضرور بلې نه زما چې ګرن ته تنکو بلش کو سهار وختي وختي موډ بهتر شي بیکاز وای نه موسیقي روح کی غذا ہے نو کرتوی وای ډیره خبره ته لګی دا انډیا غانه دی سو ایشو خو بنه پختو ولې نه راته وای پاکستانی ولې نه راته وای بس تاسو یو غزه اصل کې يم د بای پروفیشن ز کوالم ز کلاسیک میوزیک ز کوم چې ته کوال هوا به کلام هوا چې کوم دی خوخي خو سره خو اردو دی کنال ریډي ها او نو نو مطلب دغه پاکستانی سونګ در سره نشته پاکستانی سونګ می ائیډیا نه میشه دا ټرای کړه ته نه میشه ته ها دا غو دې ماته مسله جوړ کړه دا ګلا
لگا پروڈیوسر صاحب دا پتا سو ماتا مسئلہ جڑا کو خیا نہیں ہا گانو کتن کو رسک بوا خلو جی سٹارٹ کا عزت پہ گٹار پہ برکی گٹار پہ وای ستاسو دا ٹولو عزت ضرور جی بھلے نہ خوام ستاسو ورتا سناو کو سر بس پو مسعود دے ٹرسٹ نو ماتا پتہ ولا کی دل اصل کی تکا گٹار پخ پلا سنبھال کرے نہ نہ غریب غلط فہمی خود ہو سم تا سو ڈائریکٹ غریب تباہ کرے چ ویلے میرے بغیر نہیں رہ سکتے تو گٹار تے واغست لے ہم اہم تے ہاں میں اہم تھا یہ بس جو ہو گیا ہو گیا سو ہو گیا اب بیٹھو کمال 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 یار کمال جوکڑے خو ادنان گیم دم پکی اوکڑے لکا سٹارٹ تے خپلا واغستل ہر سدی ویلا پکی بیا دے غریب تے لک چانس پکی ور کڑے چلا گٹار میں تے واغستل دا خپن شی مانا نو بیا دے چانس پکی ور کڑے اصل کی خبر ادا نہ دا زما رجحان دا اردو طرف تے کی دو کنا اردو انڈیا والا تا
نو باید د دې پښتو ډیر زیات وردی ها د کمانډ ډیر دی د کمانډ ډیر زیات دی ما اوس پښتو لرننګ سٹارټ کړی دی ها نو هغه د وځي صحیح صحیح لکه بیا د کور کړه خبره خبره ما کور کړه غانو کتونکو د دوو आवाज خمواره دل او ډیر خو غواسه دا اور ایک طریقے سر دو خپل چکم دا انداز سر منتخبل گانا ہوں ویلا خو فی الحال شاکار لا پالا شاکار آواز کی سب تیار ہوں خو فی الحال رانو کتن کو آخر مڑا شاندہ ماں بریک کے بنور کوشش ہم کو چدا درے سر خپا لڑشی خو بیا فی الحال آخر مڑا شاندہ ماں دمین او پسند چتا بل پل نمبر صرف او صرف مغزر ہو سے بالکل واقعی زکی دا دون ٹیسٹی لگی ماتا دا ٹرکش پوٹیٹو چکم رکڑی دیکھنا دیر زبردست ماتا لگی گرانو کتن کو زکی غریب تا بچاس لازمی وار کوما خو فی الحال زیم چلک شاکار پل امراشما بیکوز ما پورا کوشش دا اکڑے چیز دو منس کے بریک کے ما کوشش دا نو کر دا آلریڈی شوے دا لکا شوے کا دا خو مالک پکی خوا مٹی کا تیل واچے والے نو شوے شای چکم ہی کہنا خو شوی دی پہنی حوزہ بہت سراشم شاکار پلا تاس دو سر خیر دا بات کے خبر سر خبری مبری کو شاکار پر شاکار در تو ہے چی تاسو مطلب ماشاء اللہ آواز ہم دا ہارمونیم ہم بجاؤ کوے گٹار ہم بجاؤ کوے او یونیورسٹی کے تاسو کا پاتا شوی ہوں ملگری ہوں ڈیفنیٹلی آگا کلا چک فری پیریڈ ہی نو سڑے لارٹ سے ڈیفرنٹ ہارٹس مانے کی نہیں ہو گانے بجانا ہو جنو جامنگ شامنگ کئی نو جنہیں خوبا دے ڈیر فینز ہی چیار واقعی تنا شاکار تاسو 200 فینز بنی ماتا لگی تاسو خپلو کی اتفاق نشتا یار ہاں د شاکر فینس خو بدې ډېری اسی ایون کې کوټ کې هم چکلا تاسو فری ټایم یې نو چې کوم نور وکیلان به در سره چې کوم سره غېد نوي نوي یا شاکر کوټ سناو نه یار بوس تر می درد اوره فلانا کیس بڑا ټف تھا چل کې سنا دے نو فینس خو بدې ډېری مو فینس خو زنه شمال لوی خبره برازي خو خلک مینا ډېره کې زما سینیر زمینم دغه فین کې کوټس کې چې کوم سینیر موست وکیلان دي چې کوم کوټ وکیلان دي اغه وی ډیر زیات په فیسبوک وغیرہ کې وګوري نو بیا اپریشیټ کوي ما ملګری رشتہ دا سره ډیر زیات او ډیر زیات مل خلک نو فرمایش هم درنه کوي چې یار شکار کو سنا دو اج تھوڑا سا موڈ دا سے کچھ سنا دو خدا کا سم چلی سی سسٹم خانو زم جب ہمارا بھی میرا تو موڈ ٹھیک ہے ان دونوں کا موڈ تھوڑا اداس ہو چکا ہے اگر آپ کچھ سنا دو تو میں بھی ذرا موڈ اچھا ہو جائے اگر فیک سمائل دفعہ بخوان دو سر معصوم خیرا والا کدھر پاس گیا خاوی آپ سے گپ شپ کرتے ہیں ابھی ہم آپ لوگ کی اجازت تو شاکار کو سن لیں بالکل بالکل ہاں جی شاکار راشد دغه تور دو ټایم د ستاسو نه قربان دی خو زه یو بخنه یو سپیناوي کوم د دینه مخه زما د درو ورځو نه زکام هم دی او اټس اوکے اټس اوکے نو کسه کو ته هیڅ نه دغه پیشکی بخنه نو ایشو بای نو ایشو کوا څه څه کولا شي او چې ډیر आवाज خطرناک نه وباسې چې ټول و تختی سکیل کم کړه سکیل زما غ سکیل تراشه کور کلیا رشا
दजने सर में दे वालों उस लवना जमा उस्ता यारी वो नश्वा तजांत सेर जजांत मन वायम मयाना वग वगो माच गले गले यार गेदा वग वगो माच गले गले यार गेदा पजड़ के में नरे नरे सितार गेदा पजड़ के में नरे नरे सितार गेदा वग वगो माच गले गले यार गेदा दसर जोरे अंजाम दलख करे सरता सरपतले कुंड दिखड़मा मादर तवेल पूरा बन कड़े दयारानी खबर डेरे ग्रानी दमिने पमजहब दे हम सफर कम कना योख कुले रान मख के देरा बरे कम कना हम सफर कम कना रह बरे कम कना हम सफर कम कना रह बरे कम कना दमिने पमजहब दे हम सफर कम कना दमिने पमजहब दे हम सफर कम कना दमिने पमजहब दे हम सफर कम कना हमारी कोशिश थी मेरी माँ को स्टार्ट के बताता था वीली वो जैसे बता सो वाला लांजर जोड़ो माँ आगा एंड के माँ तो उस पता वाला की दिला मसूद मुड़ा मखदे शाकार मुड़ा मखदे जड़ के ता खबर है फिर जमा पता कि नोर खबर ही थी बोले सा खबर ही थी लगा तो लाइफ शो के नाश्ते यार ते एंजॉय कवा तो खपाई तो एंजॉय कवा मंदा से दे लग गया दे जब बस दबती आ गया तो इंतजार है मचेरा दे बस वही दादा वाला दे कष्ट दे माशाल्लाह हां नो दे स्पेसिफिकली तो वैसे देने सवार हो हम सर गाल को तुमको 4 मिनट ती मुड़ देने सवार दिला शू जर तर जरा हाँ जी गानों को तुमको मुंसरा मसूद सलूर मिनट दी खस्ता को नसरा तो है बिकॉज तावाज वाकई ने खदे सब दगनी खान ने नजम हुए हम शिशा दजड़ी वो 4 मिनट थी हां ठीक ठीक स्तर को द जाना स्तर को द जाना
सितार भूत ले वने मसल का खयाम दे گپ شپ ډیر خو او دا ډیر ماشاءالله ټالنټډ دی درې سرک او د ژوند مختلفو شعبو کې خپل لګیا دي سروسز هم ورکوي خپل کارونه هم کوي او خپل شوق هم پوره کوي همدغه سره جاري ساتو خپل محنت خپل پیشن شوق هم پوره کوو او ورسره خپل روزګار خپل فیملی خپل کیریر هم فوکس ساتو اینڈ تھینک یو سو مچ فار کمنګ موږ ټول واچ کوم د هم پښتون تاسو لپاره بیسټ ویشز دي دواګانې درته کوو تھینک یو سو مچ ګرانو کتونکو امید درن چې نن شپه تاسو خوښ شوی دی وخت ما ته زکی ته عدنان ته مسعود ته شاکار ته راکو اجازت ان شاء الله که ژوند کې څه حادثه نه وشوا سبا څه پرابلم نه وشوې یا چې مطلب زندگی پتم نه لګي که څه نه وشو سبا تاسو سره بیا ملاقات کې سبا پورې ما ته ما پورا ټیم ته راکو اجازت الله حافظ پاکستان زندہ باد